خاموشۍ د دې کمرې یم وجلې زه بس دغې تماشې یم وجلې خاموشۍ د دې کمرې یم وجلې زه بس دغې تماشې یم وجلې سپاره دې لا تر اوسه پورې وایم محبت ستا کعبې یم وجلې سپاره دې لا تر اوسه پورې وایم محبت ستا کعبې یم وجلې پکې خپلې اوښکې ګورمه بهیږي دې بې حسې زمانې یم وجلې د یوې ښکلې ازار یم وهلی د یوې ښکلې ازار یم وهلی یوې داسې پرښتې یم وجلی پکې شونډې او یا سترګې راته خاندي پکې شونډې او یا سترګې راته خاندي دې کاپرې آینې یم وجلی خپلې تږې هیلې یم په مخه کړی خپلې تږې هیلې یم په مخه کړی زه دې خپلې تلوسې یم وجلی شعرونو د محترم پروفیسر محمود ایاز صاحب او د محمود ایاز صاحب نه خوندور کلام اورو نو دا غزل وړاندې کوم حیرانه چې له ما سره وه همسفره نموداره شوله له ما سره وه همسفره نموداره شوله سپینه سپوږمۍ وه برابره نموداره شوله کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه چې خاپیرۍ له سمندره نموداره سوله کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه چې خاپیرۍ له سمندره نموداره شوله ټوله دنیا یې له تشویشه سره مخامخ که ټوله دنیا یې له تشویشه سره مخامخ که یوه بلا له پس منظره نموداره سوله ټوله دنیا یې له تشویشه سره مخامخ که یوه بلا له پس منظره نموداره سوله انځوروله مې دا خپله لیونۍ پر کاغذ انځوروله مې دا خپله لیونۍ پر کاغذ مونالیزا مې له هنره نموداره سوله انځوروله مې دا خپله لیونۍ پر کاغذ مونالیزا مې له هنره نموداره سوله بیا شوم خبر چې په کمره کې ډېر یوازې یمه بیا شوم خبر چې په کمره کې ډېر یوازې یمه چې تنهایي مې له بستره نموداره سوله له ما سره وه همسفره نموداره سوله له ما سره وه همسفره نموداره سوله سپینه سپوږمۍ وه برابره نموداره سوله ډېر ښکلی سمندر والا پکې ووایي سمندره او چې کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه کون و مکان یې د جمال په اوبو ولمباوه چې خاپیرۍ له سمندره نموداره سوله ډېره مننه پروفیسر محمود ایاز صاحب چې زموږ سره دومره ښکلي شعرونه شریک کړو او چې کوم ملګري دا مهال مونږ ګوري د هغو ټولو یو جهان مننه